د شیطان د دنه د بچ کېدلو مختلف چې دی نو طریقې دي چې په هغې باندې دا شیطان د هغه نه سړی هغه بچ کېدی شي. کله چې زړه کې داسې یو د شر خبره راشي، یو د ورانې خبره راشي چې دا پلانکې سړی بې عزته کا یا د پلانکې سړي ورانۍ وکړه، نو ټولو نه مخکې لاندې لفظ هغه دا دی چې آمنت بالله. نبی علیه السلام وایي چې کله شیطان هغه درته یو بده غوندې خبره زړه کې رامخکې کړله، نو صرف دومره ووایه چې آمنت بالله، دې سره دې رستو شي. بیا بل علاج نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې دا ښول دی، قرآن کې راغلی و اما ینزغنک من الشیطان نزغ فاستعذ بالله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. دا چې ووایي نو دې سره د رستو شي او دې سره د هغه په ډډه شي. دغه شان آیت الکرسی هغه چې ووایي نو په دې سره د هغه په ډډه کېږي. د آیت الکرسی دا د پخپله ښودله. بخاری شریف کې حدیث ته روایت ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا فطرانی او سرسایه دا را جمع شوه، نو حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ په ده باندې څوکیدار مقرر کړ. نو حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ د شپې عبادت چې دی نو کوي، نفل کوي، مونځ کوي. نو دې کې یو سړی راغی چې دا جولی هغه دغې ته واچوله د رشې ته، او دا پکې دغه دانې دا پکې اچوي. هغه راپاسېد وینیسه چې ده ورته منتونه وکړه، وایي داسې چې دی نو غریب یم، داسې مې جات کې دي، بیا به نه راځم، خو ما پرېږده. نو حضرت ابو هریره دی پرېښه. سهار چې کله مونځ له حضرت ابو هریره هغه لاړ، نبي علیه السلام ورته وی بېګا هغه مېلمه دې څه چل وکړه. نبي علیه السلام ته د الله د طرف نه وحي راغلی و او دا منظر دا ورته الله تعالی هغه ښولی و. وی جي هغه خو دغه شان یو سړی راغلی و ما ونیسه، ولې هغه ډېر مینت وکړو او بیا به نه راځم، زه ډېر غریب یم، جات کې مې دي، دې وجې نه راغلی وم. نبي علیه السلام ورته ووی دروغ وایي، راځي به. نو په دې دویمې شپه باندې بیا حضرت ابو هریره هغه د ده خاص څوکۍ کې، ځکه نبي علیه السلام دی به راځي، دی بیا راغی. نو بیا حضرت ابو هریره هغه دی ونیسه، د بیا منتونه هغه وکړه، جو بیا په دغه ترس چې دی نو راغی، جو هغه په دې دویمې شپه بیا پرېښه. نو سهار مهال ته نبي کریم صلی الله علیه وسلم ورته بیا ووایي بېګانه هغه سړی څه چلو شو. نو ده وی یا رسول الله بیا منتونه کول ما پرېښه، وی بیا به نه راځم، دا آخري ځل دی. نبي علیه السلام یې دروغ وایي، دی بیا هم راځي. وی بیا زه زما ښه او زړه کې مې دا قصد وکړو چې دا ځل به هغې چې دی نو نه پرېږدم. دا ځل چې دی راغی او راځي به ځکه چې نبي علیه السلام ویل دي. نو دی چې په درېیمې شپه باندې راغی نو هغه کلک ونیسه. هغه وی اوس دې بلکل نه پرېږدم، وی ته په هره شپه ته مینتونه وکړې، زه دې پرېږدم، او ته وایې زه به نه راځم، بیا راځې، نن تازه چې نه پرېږدم. نو ده ورته بیا ووایي چې زه ته ما پرېږده، زه تا ته یو طریقه ښیم، یو چل ښیم، ته چې هغه کار وکړې نو بیا به چې دی نو داسې زه یا څوک هغه به تا ته ضرر او نقصان هغه به نشي رسولی. وی څه؟ وی آیت الکرسی. دا آیت الکرسی دا د شپې چې ته وایي نو بیا تا ته شیطان پیری هېڅ چې دی نو تکلیف هغه نشي رسولی، ستا خوا ته نشي راتللی. جو په دې شرط باندې چې ده ته یو وظیفه وښوله، نو حضرت ابو هریره دی پرېښه. سهار مهال ته نبي کریم صلی الله علیه وسلم تپوس وکړي څنګه چلو؟ نو وی راغلی ولې ما ته داسې یو دم وخو، ما ته داسې وظیفه وښوله، نو ما ځکه پرېښی دی. نبی علیه السلام وی چې دا خبره صحیح کړ ده، خو دی دروغجن، دا شیطانو دروغجنو، او دا تا ته چې څه ښول دي نو دی درته صحیح چې دی نو هغه ښول دي. نو ګوره هغه ته په خپله خپل علاج معلوم دی چې څوک آیت الکرسی هغه چې دی نو هغه وایي، نو شیطان وایي چې زه هغه ځای ته هغه بیا نشم چې دی نو هغه راتللی. ولې مونږ دغه لهویاتو کې، دغه فضولو کې، او خاص کر دا نن سبا چې کوم څیزونه راوتي دي دغې کې راوده شو او دغې کې رامنې خوب راشي، نه چې دی نو آمنت بالله ووایو، نه اعوذ بالله ووایو، نه چې دی نو آیت الکرسی ووایو. دا ټول د شیطان دغه نه د بچاو دغه ذرایع دي. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. دې سره د ذکر سره دې سره د هغه دغه کېږي، په ډډه کېږي. دغه رنګې لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک وله الحمد وهو علی کل شیء قدیر. دې سره د هغه تختی
د سورة البقره اخري آیتونه آمن الرسول دا دو آیتونه دې سره د هغه تختی نو دې وجه نه دا د علاج دی د مونږ وینو نه او په زړه کې داسې هغه رواني او داسې چې دی نو چلیږي چې د باقاعده زړه کې دننه ځای دی حدیث کې راځي چې دې کې دوه کوټګۍ دي یوه کوټګۍ د ملایکې دپاره ده او هغه ښې خبرې زړه کې راولي او دا بله کوټګۍ دا د شیطان دپاره ده د بدې خبرې هغه زړه ته هغه راولي نو هر انسان هغه پوهېږي چې کله داسې د شر خبره د ګناه خبره بده خبره هغه زړه ته هغه راشي نو فوراً هغه سړی که نور زیات څه شی نشي ویلی نو د اعوذ بالله عمر چاله راځي او صرف دومره حدیث کې راځي چې آمنت بالله هغه چې ووایي چې د الله دا نوم واخلې نو د هغې نه دی هغه تښتي دغه شان اودس چې ته وکړې په دې اودس سره هم دی تښتي بیا چې دوه رکاته چې دی نو وکړې په مونځ سره په هغې سره هم دی تښتي نو دا ټولې خبرې دا د شیطان نه د بچاو د هغې دپاره دي دا احادیثو کې راغلي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې دا علاج ښولی